رحیم ګرانو کتونکو یو پیر بیا په محفل ته خوشاله کی ملک سلطان ولی تاسو سره د سماج پر سکرین حاضر ده قدر مونږ عزتمند په دې وخت کې د اختر د خوشاله ورځی دي او زمونږ ټول پردیسیان مرګری د اختر د پاره راغلی دي او د اغه نفس اغه د سنگاو غرتا خامخ راځي چې کله هم اغه داسې د خوشاله مقام راشي نو د سنگاو غرتا پکې راتل خامخ راشي کم خلک چې په دې وخت کې زمونږونه بایګان په دې وخت کې د مجبورۍ د وجې نه دی راغلی او اوی تا چوٹی نده میلاو شوی یا اوی پا خپلو دیوٹیانو کی مصروب دی دا اغی رونو دا پارا نن مونگ دا اوی سر دا خپل خوشحالی شریک گو او اوی تا مونگ دا زلو دا گهرائی نا اختر امبارکی هم ویو زمونگ سر او سی یعنی سمای دیو سر او سی میدان سره کو را سره کو بیا پپسیان دی پروتون دی سوات روان رو را دختر جشن دی مناو ورو را اوره کنا څنګه وو غر روان رو را د کې خچو پروگرام دی مرګورو ټولم را روان کړی دی او بسیل سپاټی را روان شو او د ټولو ملک د اختر مبارکي ضروره مخ کې به خلک کلام ته د غزت له اوس موږ د دوی م پیره جدي طرف ته راځو سیل موږ د مردان سره تعلق ساتو Thank you.
خوشحالو کې زموږ سره یو مشر موجود دی راځي چې دنه تاسو کوچ دی په دې بار کې سو اسلام علیکم وعلیکم السلام ګران مشر تاسو خوګ نو منظور عالم د شیرګړ منظور بھائی پدی وقت کی دا سماج پدی شوانی تاسو زمونگا ٹول رونا ہی نہیں تاسو آہوی تا دا اختر پا حوالی سرا سا پیغام ورکل ہوں جی من ٹول تا در لنا کو من مبارکی ورکو اختی جا ٹول خوشحال و آباد ساتی او دا وقت منگ دا غب پیو غر سنگا ہو پا غر کی او دا ٹول ما شمان دا غلی سیل کی او یا خیو آگانے لگی او سوکلا دا لازی باران خوڑیر نشتا دی او دا زمنګ د دې ټي وی والو شکریا دا کوم چې دونه راغلي دي غر طرف ته دي زمنګ دې خلکو تپوس کیو د دې ډیر شکریا دا کوم اختر څنګه تیر شو د دې اختر تاسو لکه مطلب دي سو نو بس اختر خو خپل روان دي شکر دي د روزې تیر شوې روزې د خپل په خیر تیر کړې بده باندې ډیر شکریا دا او نور خو ګرمي ده نو موسم ګرم دي ګرمه نه خلاصې نشته دي دلته خو ماشاءالله ډیر یخې خواله نو بده دې کې ولې کنه په چر چر ته لګي چې ته نه لګي تاسو د کوم ځای نه راغلي جی موږ د شیرګړ نه راغلي شیرګړ نه راغلي تاسو مشر خو اسلام علیکم نیاس قادر جی نیاس قادر سی لاول خو تاسو ته موږ د اختر مبارکي وایو او پس تاغې نه موږ تاسو دا وایو چې تاسو دلته کې د شیرګړ نه راغلي نو تاسو ته د لوکیشن د ماحول څنګه کاری دا ماحول ډیر کولی دی او ډیر سازګار دی ډیر دغه دی خو یو تقریبا ډیر دی چې کچا ما شمار د موټرسایکل حکومت د خکړی دی چا جامت نی چا دغه نی مورسیکل په مخ کړی ناغي خلکو نه لري تکلیف دی سیلانه خلکو ته جوړ شوی دی تاسو معنی دی انی دا غول لګی دی اکسیډنٹ تو شو دنګ په لار کې دا ماشومان را سره او خدای خیر کو او عالم بچو خدای خیر کو الله رحمو تاسو په مورسیکل روان وای نامو سب سودا کیو جی تاسو سره مورسیکل ولا ټکر سیکل والا بس باقي دلا سګړ وړم شو چې کړو کنه یو سیو خو سبل خو بس ماشومان دی په تیز رواني داغي دلا سره پس ګرانو کتونکو تاسو وینئ چې زما د دې مشر د سر دا ګولونه ګولونه ماشومان چې دی د یو موټر سایکل والا د یو حادثې سره د لګ ټکر او شو چې پاغي کې د دې معنی د عین د داغونم لګیدلې دي د اختر خوشحالي ده کم اس کم اغه مور خپل ته کم اس کم حکومت ته مونږ په تیر شي پروګرام کې دا یو درخواست کړو چې تاسو د موټر سایکل والا ته لګ شانتي ہدایتو کوي خاص کر په داسې ځایونو کې چې کم د سیل ته پیسې صفا ځایونه پاغه ځای کې کم اس کم د ټریپکس قوانين پکار دي البته کې د ټریپکس ملازمين پکار دي چې کم اس کم هغه د خلکو ته د چلن او د راتلن سره طریقه کاروخي سپه طریقه کاری پويږي او د 18 سالونو کم چې کم ماشوم دي کتيان چې پاغه باندې د موټر سایکل پابندي ولګي السلام علیکم وعليكم السلام ګران ورو تاسو نوم او تاسو تعارف او تاسو د کم ځای نه راغلي زمون نوم ما ولي خان دي زي شيرين کوټ علاقي او دلته اختر تر ذلن او شعرن راغلی او جی او روزی الحمدلله شکر دے په خیر دے رشوی او نور رزق هم تاسو چټیان نه ملاویږي نو د اختر په خوشاله کې دل تراغلی او جی د سنگاو غر دے او دل تک جی سیل تراغلی او د سنگاو غر تاسو ولې دو تاسو د نو شعر نه راغلی تاسو په دې غر باره کې وسوای بس مونږ د دې غر نه الله تعالی قدرت دی دی جی الله تعالی لک لک شکر دے او دبل د الله قدرتونو ټول نظارې د الله استاذ خو نو اصغر علي جی اصغر علي وای تاسو وای تاسو د کوم ځای راغلی د مردان نه جی راغلی مردان نه خاص او جی او جی راغلی د سنگاو غر ته ډیر خيسته نظاره ده او ډیر خخ کولی پوزیشن دي او سیل ډیر خوند کو او بزو واپس د روانګی ده د خیره سره او ډیر خيسته خيسته غرونه دي ان شاء الله اراده می چې بیا به مرز د خیر سره زمونږ د کتونکو خلکو تم دا خواسته چې دلته راشي ان شاء الله تعالی او د دې سیل مزه واخلي د سنگاونه او ډیر خپل واگان ډیر خپل فضاګان دي او ان شاء الله تعالی زمونږ د رونو ته خواسته چې دلته راشي کتونکو دا کا کازه موږ سره د سنگاو روډ ته پاسه د دوی دا وټل دی دا وړي غونډه تاسو ولول چې دوی په دې وخت کې خګ ګرمي ګرمي پکوړې تیاری او مختلف کول ډرینګ د دوی سره موجود دي د علاوه دلته کې چې کوم خلک راځي چاول او دا ارس دوی په تیاری نو راځي چې دوی سره خبرې پوښتې دوی په دې باره کې سوي السلام علیکم وعلیکم السلام کا کا تاسو نوم صالح سید صالح سید څه تاسو دلته کې دا وټل د کوم وخت دی لګرام دا کم اس کم شو 15 پک کړو شو ها دلته کې د اختر په لحاظ سره یا د اختر نه لاوم دلته خلک سیل تبلیغ راځي
دلتا بسیر اب اپر تپری خلق رات خوشحالی مناول لا نو زمون دا وټل دا جمعات دا نظام د دې لپاره د الله د رضا لپاره موږ قائم دائم کړی چې کم مېلمانونه به یاد دلته راځي او هغوی ته څه مشکلات نه پیش کېږي هغوی په ښه طریقه باندې دلته خپل وخت تیر کړي څه تکلیف ورته میلاو نه شي څوک سره شر ونه کړي څوک سره فساد ونه کړي دلته به د اوبو ډېر غټ تکلیف و دې پورې چې مرغۍ به د تندې نه مړه کېده اوس دغه اوبو نظام الله پاک روان کړو د دې جومات ټانکي په ذریعه د چاندي په ذریعه باندې ټانکۍ راځي اوبه راځي دېته د اوبو نظام لږ ګډبړ غوندې دی خو هغه الله پاک چلولو وه دی هغه نظام روان شو کم مېلمانه چې راځي اوس لکه پرون ګرۍ وه باران و نو دلته یو دوه کورنو سره فیملی سره ښه وي آی پي خلک د هغوی سره لیډیز زنانه راغلې وي او هغې ګرۍ او باران کې دې جومات کې دې ځای کې په دې غره کې بل ځای چرته پنایي مقام نشته په دې ځای کې پنایي واغسته نو هغوی ډېره خوشحاله شو په هغې خبره باندې او سکون پر سکون یې روټۍ وخوړه دلته کېناسته زمونږ دغه خدمت دی او دا خدمت به ان شاء الله تعالی همیشه همیشه پورې جاری وي تر کې چې زمونږ دم وي دا به جاری وي دي خلک ډېره مننه دلته تاسو چرته دا شیخ نه کوئ چې د اختر ورځ شي او بس تاسو بیا شي ګران کوي یا مطلب دی چې کنه نه نه جی دلته زمونږ د اختر پر ورځ ګره سورز میلې دلته مونږ خپل جب نه خورو په خپل خورو بیا سنې خپل خورو روټي ځان نه راوړو سل 200 روپۍ دیاري زمونږ د ورځې نه جوړیږي دغه سیل سپادي خلکو د پاره تاسو دلته کم کم ډیشونه تیاروي دلته بوتلی دی پکوڑی دی چاول دی اور چرګ موږ سره کړي موجودی چې سوګړ راکی روټۍ سو غواړي او د پر تیاری بس دغه سره سادهګي غونتی سره پنځه ټمه دی زیات تر دلته د کوم کوم علاقو نه خلک ستاسو دی ټل درځي یره چې دلته خو موږ ته پوس کو د خلکو نه د پېښور پوری د مروت پوری خلک راځي حدی پوری چې پنجاب په لاور پنده نه پکې راځي ډېر ډېر پوری خلک راځي اخیره کې ستاسو ته داوم چې تاسو د حکومت نه د تیزی په اړه کې څه غوښتنه کوي کم داسې دغه دي چې دغه نه تاسو محروم یې موږ ته د اوبو نظام ګډوډ دی د اوبو نظام تاسو ته لکه دلته کې چې کم د غرو وي هغه نشته یا باغې باندې موږ کوشش وکړو یو بل نه چاندا ستاسو غونټینونو بای نو هغه چې کم دی لا کې ونیم لا ګروپې موږ په پیپور غوري هغه کار یې ونه کړ دلته د بور ضرورت ته لازم دی د بجلی ضرورت ته دی ځای ته لکه اوبه هم د بجلی په ذریعه باندې کېږي نو چې دغه شیزونه راشي اوبه بجلی نو دلته به نظام جوړ شي او د خلکو ته به سکون او پر سکون وخت پر دوی باس کېږي د چې راځي که نه نو دوی به ښه مطمئنه ټایم پاس کېږي نو هېڅ مشکلات دلته نشته پریشانی نشته کومې پریشانۍ چې وي د هغې مخنیوی د الله په توفیق سره موږ کړی هغه ختمې کړي دي الله پاک ډېره مننه امید لرو چې زمونږ دا پروګرام چې دا کوم واکمن او چارواک زمونږ دا پروګرامونه ني امید لرو چې دغه چارواک دغه واکمن ټول ته زمونږ دا درخواست دی اپیل دی چې کم از کم زمونږ په علاقه کې میا خان څنګه وو د سیر تفریح لپاره یو واحد ځای دی کم از کم دلته کې د کمرو انتظام پکار دی چې کم سیاح کم سیل سپرا والا خلک راځي چې هغوی دلته کې هغه خپل ټکانه کولی شي هغوی سره لیډیز وي فیملی هغوی ته که ګاډۍ خرابېدی شي هر قسمه مسله کېدی شي د هغې دپاره هغوی له څه ټکانه پکار ده دې نه علاوه اوبه د روزمره زندګۍ یو اهم شی دی کم از کم د دې ځای دپاره د اوبو انتظام دې وکړی شي تر د خوشحالۍ ورځ ده خو زموږ نه زیاته خوشحالي زموږ هغه ماشومان مناوي کم چې په دې وخت کې د خپل پلار سره د خپل تره سره د خپل ماما سره په مختلف ځایونو باندې ګرځي او د دې ماشومانو هغه اختر ډیر ګرم اختر وي دا ماشومتوب مونږ ټولو تیر کړی دی راځئ دلته یو څوک ګونه ناست دي د دنیا نه بې خبره او ناخبره د خپل اختر خوشحالي د خپل پلارانو سره مناوي راځئ چې د هغوی سره څه خبرې تېرې وکړو امیمه بچې ته چېرته راغلې سیل راغلې او تا سکس کې دا ته بوتل سکې دا بوتل ته یوازې سکې اختر صرف ستا دی ټوله ټوله دې او خشابه دغه خلکو ته وای اختر مبارک شه اختر مبارک شه ټوله خوان خو مختون یاد اختر مبارک شه السلام علیکم و علیکم السلام رجان استاس عمر ما عمر دې 20 سال تاسو لري نشته نه جی تاسو په دې موټر سایکل باندې درې کسان نسی دا غرد په دې کې تاسو روانې تاسو ډېر خولي خولي ځوانانې آیا که تاسو سره حادثه وشي په دې باره کې تاسو سوچ کړئ یار جی بس سوچ مو کړه خدا لکه دا سي عام طور پر لکه چاته لیسنس نشته نو لکه څوک پیدا سي دک اکشن نه اخلي کم از کم احتیاط کول د ژوندۍ یو ډیر ضروری شی دی ستاسو خپل ځوانانی د موټر سایکل د سہولت لپاره یو ډیر زبردست شی دی
خود دې چری صحیح استعمال شي زماده دې خبرې تاسو ما سره سمره ساتره کوي یار زه خو هم چې ټول الکان دا شندکارو کې شر موټر سایکل په خاطر کې چلی یو کدی با قاعده لیسنس جوړی شي او مونږه لکه دې مثال خبره مخنیو کې شر را غلط ډرایوینګ یا واړو له کم عمر له موټر سایکل نه ورکول نو دا به زمونږ د پاره ټول لپاره کوي د اختر ورځ دا زمونږ کم خلک چې مونږ ني هغه ته د اختر په اړه کې څه پیغام ورکوي یار دا بس ټول مینوال دا بس اختر مبارکي ورکوم چې ډیره خوشاله مو کړه او الله به دې په خیر تیر کړي نو ته چې مونږ وګورو نو یقینو کا چې دا خوشحالي په مونږ مرشي ځکه چې دا یو عمر دی د خوشحالي دا یو عمر دی د انجوای دا یو عمر دی د چکر دا عمر دی د سیل د موج مستی کولو لیکن بازی موج مستی د چا د پاره یو غټ د نقصان سبب جوړ شي زمو سره یو ورور دی را دي چې سره خبرې وکړو السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه لخی جی ورجان استا سنوم د کم زین راغلی زمانوم جنید احمد دی ادم مردان سودن کم جی تاسو د مردان نه سپیشلی د سنگاو غر کتول راغلی بالکل جی دا سره وته د ملګرو سره چکاله مونږ زه د اختر بنجای کو او خاص کر چې کم دینو مونږه د پیر بابا ته زوجی مونږ عزت د لارې بلګو وینو او د ملګری بو وینو چې ربې دی د اختر د خوشحالي چې کم د موقع چې د دې سنگ لکه انجای کوي رښتیا وای په سور سپیډ کړه له مردان یې رجی خپنار مسفیر سره راغلو دا ملګری دی زه اوم په خپل مان چې کم د دې شی لګړې زیات د خلاف هم د سپیډ والو او دا ملګری دی تمام لګو وی چې ربې خنار مسفیر زید او ویسکرنت چکم دل کیس پتہ نه لگی مطلب دا دل کا زماوم چکم دل غرونه خویند دی د احساس اوم دی او ځان لوم چکم دل کار م ګوره نور چکم دل غوم لگا کور ول چکم دل کار م ګوره غم به لگا تاسو چکم دل اختر دی دا د خوشاله مقره د پر سور سره انځای کی د اختر پورس پدی روډ مانی یو سړی سره یا ماشوم سره خپل زنانه نستو چې دغه مور و یا خور و او هغه د حادثه شکار شو او وفات شو کم اس کم دا موټر سایکل ډیر د زولس شه دي بالکل مونږ او تاسو لپاره کار دي چې مونږ دا ډیر په احتیاط چلو تر څومره پوری د ما سره مرګرتیا کې زه تاسو سره چې کم نه 100% د مرګرتیا کوم او زه چې کم نه خپل حکومت ته دا خاص کوم چې رجی د کم عمر د ماشومان لپاره چې کم نه په دې معنی پابندی راولي چې دي چې کم نه موټر سایکل نه چلی بل باقي پاتې چې کم نه کم دا سي او مطلب دا دی لکه مشوري چې دا غي د لپاره د لایسنس هم چې کم نه د دې لګه سختو بو کې چې ربي دي چې کم نه لایسنس الاوډ کی ثانک یو کرم کتن کو دم سره یو بل رو ولار دی السلام علیکم وعلیکم السلام روز تاسو نوم تعارف او د کم زین راغلی محب الله وردګ او د مردان سیدون کې مردان راغلی جی روزانه د اختر په باره کې تاسو زمون کتن کې اوریدونکو خلکو تاسو وای د اختر په باره کې خمون خپل مینوالو ته دا پیغام ورکوم چې دا موقع په کال کې یو زل لازم کله کله راځي موږ له دا په کار دي چې موږ یو زیته زو انجای د پاره زونو د خپل سرو کو هاز سپیډ نو بل داسې دغه نه کو چې مونږ ته په نقصان ورسی خپل کور والا ته په خپګان رسی چې دینه مونږه مزي والی او انجای او قانون منواله ته دا پیغام ورکو خوشحالي زمون حق ته خوشحالي زمون الله نصیب کا لیکن مونږ به کوشش کوو چې داسې خوشحالي مناو کو چې زمون د وږي بل یو مسلمان ته بل یو ورته تکلیف ونه رسی بالکل جی دې کی تاسو د ما سره سمره ساتره تاسو 100% دغه کو چې تاسو مونږ دغه ونه کو سپورټ ونه کو بل به کم دغه کوي هر انسان لدا په کار دي چې تاسو سپورټ مونږ وکړو تاسو زمونږ د خیر خوای یعنی تاسو په دې غر کې څه کول خو زمونږ د پاره راغلي او خو خبره ده د پوه شي چې سړی یو زیت دی انجای د پاره زینو چې داغینه خوند او مزه واخلي او داسې دغه ونه کی چې دغه کور ته پیاده ته نقصان ورسی ګران ورو تاسو نوم او تاسو تعارف زما نوم جی نومان نه د مردان جنده علاقې سره تعلق ساتي تاسو دې څنګه وته په کوم خیالات راغلی یاره بای دا سه مرګرو او کلیوالو خو شا خلکو دا سوي چې دا لم زیدار دې خسته دې موږ سره چون کې نږدې هم دې خو په دې طرف ته موږ دا سه لکه تکل نو غړې دې نه مخ کې او اوس راغلی او ماشاءالله چې رالو موږ ته پته ولګې چې واقعي دا خلې دې خسته دې بل په دې کې چې دا کم سندري دا کم غرونه او دا سه لکه پاکستان کې ډېر زیات دي خو چې دې زیات کم دې نو ډېر زبردست ډېر خلې دې او بل نیچر دې نیچرلی خسته دې نو په دې وجبانه موږ لکه ډېر زیات انجای کوو دا زه او ډېر مخخ شو او لکه ازلم غوړي چې بیا بم راځو بیا بم راځو او خلکو تم دا وای چې کم تاسو کتون کړي هغه ته بم دا وای چې راځي خامخا دل تراشي چې د پاکستان اوسیدونکو نو خامخا دازې می نه او دل تراشي د دې غرو نظارې هم لیدل پکار دي بالکل خامخا پکار دي او بل قدرتي خاص ته ټول او ماشاءالله کارم پکې ډېر مزیدار لکه روډونه هم ټیک دي
بل داسې رش او دغه ډېر زیات نه پوه شو، د خطرات پکې ډېر زیات نشته، بل په موټر سایکل باندې ډېر زیات خلک را روان دي. نو لکه هغوی ته هم دا خواست دی چې لږ په طریقه او په ښه لاره په احتیاط سره ډرایونګ وشي، ځکه چې چړایان او دغه پکې خطرناک دي. بل یو سړی پوه نه په یو لار پوه نه نو هغوی دا پکار دي چې لکه د مخکې نه هغوی سره ګایډ نیسي یا په احتیاط ډېر زیات په دې لاره کې پکار. تاسو په موټر سایکل راغلی په یو محفل کې په یو ټوله کې تاسو رالی، رښتیا رښتیا وایه ته په څومره سپیډ کې رالی؟ یاره جی موږ خو خپل ملګري چې دا دوه درې ملګري راسره پولیس والا هم دي او خپل هم لکه موږ د اختر کې په دفتر په دویمه ورځ پرون موږ هم یو ویزټ کړی نری غوندې کې د کاکا صاحب، خو موږ په ګپ باندې روان یو، موږ سلو ځو په طریقه په خپل ګپ باندې روان یو، هغه ځای منجای کوو، لاره منجای کوو، خلک منجای مزه هم دغه چې په سکون ځای چې د هر شي نه لوته پخلی. او بلکې موږ خپل میانس کې لګیا خپل میانس کې بل سره لکه په هغه ځای باندې تبصره کوو، یو ځای کې اسه خپل د یو ځای کې د چانه تپوس کوو، سو هیستوري یا مطلب سو د دې ځای دغه سری چې او د ښایست د دې ځای نو تپوسونه کوو، د خلکو علاقې وپیژنو، د ځای د نوم تپوس کوو پہلا چلا کا بیا منگا ہم مرگر و توائی زکا چی او زیب سڑی خواہیس کو لیکن پکار دائی چی بلتا موئی چی او دا خزے دے لال شے دلتا نو لکا دا دید ہو جا منگ زان سرا آگا ہسٹری او ریکارڈ دے او زیب دیرہ مرگر